السلام علیکم مرګرو څنګه یاستئ ټیک ټاک امید لرم چې ټول به ټیک ټاک وي مرګرو نن په پېښور کې ډېر هیوی باران وشو د دې باران په وجه باندې مرګرو یونیورسيټي روډ دوانه سیډه روډونه مکمل تور بندو مکمل تور جامو مرګرو په دې ویډیو کې ما دوانه سیډونه روډونه خودلی ډېر زیات سیلاب راغلی او مرګرو ډېر زیات وبدا د دې باران په وجه باندې بعض ځینو کې پیپونه مشلي دلیو مطلب دغه په وجه باندې او راغشوي وي راوتلې وي تاسو ته په دې ویډیو کې خو مرګرو په دې وخت کې تاسو کوشش کوئ چې داسې هیوی باران وشي داسې سیلاب راوځي نو کوشش کوئ چې کور کې سټې کوئ کم مرګرو سره موټرې مرو باسي ځکه چې دا ډېر خطرناک سیلاب مرګرو کم ټیم یې خو لکه نقصان ډېر کوي نو کوشش کوئ چې په داسې ټیم کې مرګرو ټول مرګري په خپل کورونو کې سټې کوي مرګرو دا ویډیو ګورئ ټول دوانه سیډونه روډونه کې ما شیر کړي مرګرو ډېره تیزه اوبه پکې را روانه ده مرګرو د سیلاب په وجه باندې زیات ګاډي خراب شوي او ما وکته او به ورننوتې وي موټرې شوې موټر سایکلې شوې نو ډېر زیات ګاډي پکې خراب شوي او ډېرو مرګرو ته ډېر تکلیف رسېدلی مرګرو نو کوشش کوئ مرګرو کورونو کې سټې وکئ مرګرو دا ویډیو ګورئ تر اخره پورې د مرګرو سم شیر کړئ د کم فیملی فرینډز دي مسافر دي هغو ته هم دا ویډیو ولېږئ او مرګرو دا یوټیوب چینل سبسکرایب هم کوي دا بیل نشان لاندې ښکاري دا د بیل نشان هم ورسره وهئ مرګرو ډېره مهرباني جزاک الله خیر د خپل ځان خیال ساتئ د الله په امان